بسم اللہ الرحمن الرحیم. د روجې متعلق بعضې څه داسې مسئلې دي چې عوامو کې دا مشهور ده چې په دې کارونو باندې روژه ماتیږي، حالانکه په هغې کارونو باندې روژې ته هیڅ نقصان نه رسي. نو د هغې نقصان دا وي چې د ده روژه نه یې ماته شوي، او د ده ګمان دا وي چې زما روژه ماته شوه، نو بیا خوراک سکاک شروع کړي. نو صحیح روژه په خوراک سکاک سره اسی ماته کې د لا علمی د وجې نه. نو پکار ده چې دا خبرې وپېژندلی شي چې په کومو سیزونو باندې روژه نه ماتیږي. اوله خبره دا ده چې په الټو باندې روژه نه ماتیږي، قیچ ورته ویلی شي، الټۍ ورته ویلی شي، په دې باندې روژې ته هیڅ نقصان نه رسي. ځکه دا الټۍ چې دا د انسان د وس نه بار وي، سړی بیمار وي یا معده خراب وي، دې الټۍ وکړي، په دې باندې روژې ته څه نقصان نه رسي. دا د انسان د وس نه بار دی، او الله تبارک و تعالی په داسې کارونو انسان نه رانیسي چې د ده د وس نه بار وي. لا یکلف الله نفسا الا وسعها. نو په الټو باندې روژه نه ماتیږي. یو صورت پکې داسې دی چې هغه فقهاو ذکر کړی دی، هغه داری چې یو سړی قصدن الټۍ وکړي او هغه هم په ډکه خوله باندې، نو الهغې نه پې روژه ماتیږي. خو قصدن څوک الټۍ کوي؟ دا یو صورت دی چې ډېر کم پیښېږي چې یو سړی د قصده الټۍ وکړي او هغه هم په ډکه خوله وي، نو الهغې نه پې روژه ماتیږي، اسې پې روژه نه ماتیږي. نو په الټو باندې روژه نه ماتیږي یوه خبره، که هر څومره الټۍ انسان وکړي د ده روژې ته پې هیڅ نقصان نه رسي. نو بعضې ملګري داسې چې هغې الټۍ وکړي، وایي روژه دې ماته ده، بیا خوراک سکاک شروع کړي، نو سمه دمه روژه یې ماته کړي. دویم دا چې په انجکشن باندې روژه هم نه ماتیږي. برابره خبره ده، کو د رګ انجکشن وي او کو د مټ انجکشن وي، په رګ کې وهلی کېږي، کو اسې په پټو کې وهلی کېږي، په انجکشن باندې روژه نه ماتیږي. کو هر قسمه انجکشن وي چې سړی د بیمارۍ په حالت کې ووخي. دویم دا په ډریپ باندې، ډریپ لګولو باندې هم روژې ته هیڅ نقصان نه رسي. یو سړی بیمار دی، ډریپ یې ولګاو، دې روژه نه ماتوي، روژې ته د نقصان نه رسي. یو قسمه ډریپ هغه دی چې سړی د طاقت لپاره لګوي، نو په هغې باندې هم روژه نه ماتیږي. خو فقهاو دا ویلي چې صرف مکروه کېږي پې روژه، چې یو سړی د طاقت دپاره په روژه کې ډریپ ونه لګوي. نور د بیمارۍ دپاره چې کوم ډریپ ولګولی شي، په دې باندې روژې ته هیڅ نقصان نه رسي. دریم، عوامو کې دا خبره هم مشهوره ده چې په سترګو کې دوایی اچول په دې سره روژه ماتیږي. نو سترګې د یو انسان خوږ دي، د روژې په حالت کې ده پکې دوایی واچوله، په دې سره روژې ته هیڅ نقصان نه رسي. روژې ته په دې سره هیڅ نقصان نه رسي. یو سړي په پوزه کې دوایی واچوله او هغې مرۍ ته ورسېده، په دې سره روژه ماتیږي. یا یې په غوږ کې واچوله او د غوږ پردی سوری وه، نو هغې سره هم روژه بیا ماتیږي. خو د سترګو په دوایی اچولو سره روژې ته هیڅ نقصان نه رسي. دارنګه خوشبو بویول په دې سره هم روژې ته نقصان نه رسي. دارنګه وینه ورکول چاله په دې سره هم روژې ته هیڅ نقصان نه رسي. یو سړی په روژه کې د وینه چاله ورکړه، روژې باندې د ده هیڅ اثر نه پرېوځي. دارنګه یو سړی په حالت د روژه کې وو، روژه یې نیولې وه، او دې د ورځې اوده شو، او په خوب کې ورته شیطان راغی او ده ته احتلام وشو، نو په دې سره هم د ده روژې ته هیڅ نقصان نه رسي. او دومره کرلې خبره ده چې کله دی غسل کوي، نو دی به په غسل کې د روژې په حالت کې غرغړه نه کوي. غرغړه دې نه کوي، خولې ته به اوباچوي، فوزې ته به اوباچوي، خو غرغړه به د روژې په حالت کې نه کوي. نور په دې سره روژې ته هیڅ نقصان نه رسي. دارنګه ښځه او خاوند دي، نو هغې د یو بل سره مینه او محبت کوي، ښکلول را ښکلول کوي د روژې په حالت کې، په دې سره هم روژې ته هیڅ نقصان نه رسي. خو چې د نور کار نه ځان ساتي، په دې سره روژې ته هیڅ نقصان نه رسیږي. نو دا بعضې خبرې داسې وي چې په دې سره روژه نه ماتیږي، روژه نه خرابیږي. خو بعضې کسان د خپلې لا علمۍ د وجې نه چې علم ورته نه وي او داسې کارونه تینه وشي،
نو هغه وی زما روجه خراب شوی د خوراک سکاک شروع کی نو دا پیغام مخکې تاسو د ډیرو ملګرو سره شریک کړئ تدی وجنا چې زمونږ د مسلمانانو ورونو روجه خراب نشي چې روجه کې د دس نقصان نوی راغلی او د خپل لاس روجه خراب کی الله تبارک وتعالى دا عمل کول توفیق راکړي.